قل أرأيتم من أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. ده الله جل شانه بقدرة نشانه. ثم قست قلوبكم. وقال في مقام آخر وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. سبحان الله. بعض ځایونو کې اوبه چې 100 فوټه 200 فوټه 300 فوټه لاندې راخیږي او وګورئ د الله جل شانه نشانې د غر څوکه وګورئ بیا کاڼې وګورئ او د هغې نه اوبه راوتل وګورئ د تعجب نشانې دي د غرونه. افلا ينظرون إلى الجبال كيف نصبت. وقال تعالى في مقام آخر وجعلنا من الماء كل شيء حي. دا وګوره د غر څوکه وګوره او د مایان وګوره، هر یو چیز الله جل شانه د اوبو د وجې ژوندي ساتي.